السلام عليكم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو دوه ډېر مهم خبرونه درکوم. سي اولنی خبر به زه تاسو ته د افغانستان لوبغاړي وښیم. سي دوی د افغانستان کرکټ بورډ نه دغه څومره روپۍ اخلي، دغه زاړه او نوي ټول لوبغاړي به زه تاسو ته وښیم. او بل به زه تاسو ته هغه پاکستان سوپر لیګ سي کوم ده د هغه تاریخونه بدل سوي دي. سي په نن ویډیو کې به زه تاسو ته وایم. نو راځم زه تاسو ته وایم. سي اول دغه د افغانستان لوبغاړي که موږ وګورو، په دغه کې د افغانستان زیاتره لوبغاړي زه به تاسو ته وایم سي دو دېرش که درې دېرش لوبغاړي اوس هم د افغانستان کرکټ بورډ نه یعنی دوی ته معاش ورکول کېږي. په دغه کې بعضې داسې لوبغاړي هم داسې زاړه لوبغاړي دي او هغه سي ټیم کې هم جای نه جوړېږي او هسې د ما په نظر باندې هسې فضول دوی ته پیسې ورکوي. خو بیا به هم زه تاسو ته وښیم سي په دغه لوبغاړو کې که موږ وګورو، اولنی ای کېټګري اصل کې مختلف کېټګري یعنی تاسو ته به ما ویلي هر یو بورډ کې سي کوم لوبغاړي لوبې ترسره کوي. بعضو ته ای کېټګري ورکړي، بعضو ته بي ورکړي، بعضو ته سي او حتی بعضو ته ډي کېټګري لوبغاړي هم شته دي. ای کېټګري لوبغاړي ټول نه قیمته به یعنی ټول نه زیاتې پیسې هم هغو ته ورکول کېږي. سي په ای کټګري کې د افغانستان کپتان اصغر افغان ده، دې نه علاوه محمد نبی ساحل ده او همدغسې رشید خان ده او ځوان لوبغاړی یعنی مجیب ځدران ده. دا څلور لوبغاړي په ای کټګري کې شامل شوي دي. سي دوی ته تقریبا درې نیم زره امریکایي پیسې دوی ته معاش ورکول کېږي هره میاشت که لوبې او که لوبې نه وي، ځکه دوی ته معاش ورکول کېږي. او دې نه علاوه دغه دویمه کېټګري یعنی بي کېټګري کې هم بعضې د افغانستان لوبغاړي اچول شوي دي. سي دوی ته هم ډېرې زیاتې پیسې ورکول کېږي. خو په دغه کې به زه تاسو ته وایم سي ګلبدین نایب صاحب هم په دغه کې ده او حضرت الله زازی هم ده. سي دغه دواړو ته بیخي یعنی ټیم کې جای نه جوړېږي او دغه ډېر زیاتره په لوبې هم کړي دي، دومره خاص پرفارمنس هم نه لري، خو دوی ته هم ډېرې زیاتې پیسې ورکول کېږي. سي په دغه لوبغاړو کې به زه تاسو وایم رحمت شاه زرمتی ده، نوین الحق ده، او دې نه علاوه ګلبدین نایب ده، او همدغسې نجیب الله زدران ده، او حضرت الله زازای ده. دغه لوبغاړي به په بي کېټګري کې اچول شوي دي. دوی ته تقریبا دوه نیم زره امریکایي ډالر پیسې هر میاشت ورکول کېږي که لوبې او که لوبې نه وي، خو دوی دغه پیسې اخیستل کېږي. او دې نه علاوه بیا سي کېټګري لوبغاړو کې دلته بیا زیات لوبغاړي شامل شوي دي. سي په دغه کې جاوید احمدي ده، افسر زازای ده، فرید ملک ده، اکرام علي خیر ده، رحمان الله ګوربز ده، حمزه هوتک ده، کریم جنت ده، ظهیر خان پکتین ده، حشمت الله شهیدی ده، شرف الدین اشرف ده، کیس احمد ده، ابراهیم زدران ده، احسان جنت ده، یمین احمد زی ده، او هغه نجیب تلاکی الله پاک دی وبخښي هغه هم په سي کټګري کې اچولی، او ناصر جمال ده، سمیع الله شینواری ده، سید شیرزاد ده، عثمان غنی ده، نورعلي زدران ده، حامد حسن ده، وفادار مومند ده، میرویس اشرف ده، او شاپور زدران ده. دا هغه لوبغاړي دي دی په سي کټګري کې اچول شوي دي. سي دوی ته تقریبا اتلس نه واخله تر دوه زره امریکایي ډالر دوی ته هره میاشت ورکول کېږي که لوبې او که لوبې نه وي، نو دغه پیسې دغه لوبغاړو ته ورکول کېږي د افغانستان کرکټ بورډ له خوانه. او زیاتره لامل یو همدغه پیسې هم دي چې د افغانستان لوبغاړي ریټایر کېږي نه، ځکه دوی ته هره میاشت پیسې راځي. نو دوی وایي که موږ ریټایر سو موږ باندې دغه پیسې چیرته بند نه سي، نو ځکه د دغه وجه باندې هم کېدلی سي. چې زیاتره د افغانستان لوبغاړي زاړه دي، اوسه پورې لوبېږي خو بیا هم ریټایرمنټ نه اخلي یعنې کرکټ نه پرېږدي، یو لامل هم دغه هم کېدلی سي. او دغه دویم خبر به زه تاسو ته هغه پاکستان سوپر لیګ سي کوم دغه بقایي لوبې پاتې شوي ولې کومې سي ترسره کېدونکې وي. اصل کې اول کې تاریخونه دوی اعلان وکړل سي دغه به جون میاشتې اول تاریخ باندې شروع کېږي. او دوبۍ کرکټ بورډ هم دوی ته اجازه ورکړې، دوی هم وایي سي دوبۍ تیار شوی ده او د موږ لوبغاړو ته میل او کرکټ کوم فرانچایز مالکان دي هغوی ته هم خبر ورکړی. نو دوی به هم کېدی سي همدا پنځه شپږ ورځو کې به هر شی واضح هسي او لوبغاړي به هم روان سي دوبۍ په طرف باندې پاکستان سوپر لیګ کې لوبه کولو لپاره. او زه به تاسو وایم سي دغه امکان لري دریم یا سرورم جون باندې دغه د پاکستان سوپر لیګ لوبې شروع سي، همدغسې دوه ویشتم جون پورې یا شلم جون پورې به دوام کوي. یعنې دوه دوه لوبې به دوی زیاتې کړي، دوی سي زر بس خلاص کړو ځکه بیا دوی سری رستم ده که پنځه ویشتم جون باندې دوی بیا انګلینډ ته سفر کوي. نو دوه درې ورځې به که خیر دغه لیګ سي کوم ده دغه به ناوخته شروع سي.